दा दजिल्ला लकी मरवत ता जूड़ी सिविल हस्पताल दे दनूर कल पशान नन हम जनाना माशुमान और नारीना हस्पताल ता द इलाज पगरज रागली दी ददे अस्पताल बुनियाद पक्काल नूर लस्सवयोश पेतम की इखोदे शवेदे खुद तेरुश पेतो कालोरासे हस्पताल की द सेहत बुनियादी सहूलतुना निश्ता پا ہسپتال کے دا صحت بنیادی سہولتونو دا نشتوالی پا حق لا دا تاجوڑی اسیدون کے سالارا بی بیوائی چی عمر تیر شو خود ہسپتال کے مو زنانا ڈاکٹر رو نلی دا نہ زنانا ڈاکٹر استا استرا ڈاکٹر امور تا دیر لوی تکلیف تا وہ سبا ملتا مکشدر بیمار سی بی امور اور یوابل پر ہسپتالو شروع بو پر دیو آپ سے زور دیر لوی غٹے پیسیر نہ لگی ری یخونم و یخونم کی ری وہ دا مور ہسپتال چیز پر چی مستا دا زنانا ڈاکٹر نہیں استرا ڈاکٹر مام زور سبا مل بیمار با بو متلا ڈک درے تمی بلے تا بوتل یور دی جی ترال بی داتا ڈاکٹر نولا بیا بل جی تلاڑو لز رے روپے سے واخستلے اچ پما تھ تکلیف تیر سلاید ایو خدای خبر داز خبر ہے تاجوڑی سیول اسپتال کی دشپاڑو سو ڈاکٹرانو ضرورت تے خو الن وقت دل تا صرف دو ڈاکٹران پڑی اٹھئی دی ڈاکٹر انعام اللہ خان وائی چہ ہر میاش تقریبا دونیم زرا مریضان دا علاج پ غرض راضی یو خدا چ دینو دا د سیٹی نه لګي مروټ سیٹی نه ډیر سایډ تکلې ده ته جوړی تا صبح هم پیج نه او دل تدارې چې هر قسم مریض مال راغلې ده هر ټایپ نارمل فیو او ټمپریچر فلو دا خو هر چا دی خو چې کم زما د وسه د جواما هندل کړې ده او چې کم ما ته مسله راځي چې لکه دا سیریس کیس ته یا فایر ارم انجری شو یا ار ټی ای دا روټ ټریپک ایکسیډنٹ شو یا نور سا ایس ری افال رااله نو دا هغه چې کم فرست ایډ دی هغه زو کما تای نه بچ دین واغز مخ کی ڈی ایچ کیو تا ریپر کما یا بنو تا یا کاغذ پشاور نو واغز پشاور ڈائریکٹ ریفر کما دی ہسپتال تا د شپگ یونین کونسل خلق علاج لرازی د ہسپتال ودانی زای پ زای ڑنگ دا او د سولر بجلی انتظام هم نشتا موجود عملا د لوڈ شیڈنگ لوجی د کھڑا مو سره مخ تا یا د دی وچ پ ضلع لکی مروت کی اتش پیت د صحت مرکزونه دی پتاجوڑی سیول ہسپتال کی د سہولتونو د نشتوالی په حق لا ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر عبداللہ گل لکی ایف ایم 88 ته ویل فیمیل ڈاکٹرانی بیا خاص کر ډیره کمې دي ولې چې دلته څوک راځي نه چې انفراسټرکچر له سره کم وګورو کنه نو ټولې بیچوګانې داسې دي چې هلته اوسې دو قابل نه دي دا ولې چې 10-15 سال نه 19 ایمنډار غا نشته دي بجټ نشته دي او نو په دې وجه باندې عام ډیر خسته حال کې دي دې کې سولر او باؤنڈری وال او مائنر ریپیر او وائٹ واش نو دا ټول اے ڈی پی مونږ تیار کړی دا انکلوډنگ سولرائزیشن آف آل دا ہیلتھ فیسیلیٹیز دا ما ټول ورکې چولې دي نو امید دی چې جنوري اینڈ پورې به دا فائنل شي او نیکسٹ را کې به مونږ چار پې شروع کوو سولرائزیشن دپاره د ضلع لکی مروت شمار د خیبر پختونخوا په هغه ضلعو کې دی چرته چې د نورو مسلو ترڅنګ د صحت بنیادی سهولتونه نشته د موجوده حکومت د صحت په اړه داوی په خپل ځای خو ځای خلک د صحت د بنیادی سهولتونو له وجې د ډیرو مسلو سره مخ دي د کیمرامین محمد رحمان سره اسف محمد لکی ایف ایم 88 ضلع لکی مروت